Ah, Demo, ja. Demo, ja. Demo, ja. پنځم بنشمند چې دا کوم مخ ته پاتې دا ټول مخ ته ټول سما دې قسم وی علي زه ګیم وګټم پرتوک بدن وباسم قسم په خوله پرتوک بدن وباسم په ما دې پرتوک شکولې دې په ما دې پرتوک شلولې پرتوک بدر باندې شلوم ان شاء الله پرتوک بدن شلوم پرتوک بدر باندې شلوم ان شاء الله تعالی پرتوک بدر باندې شلوم دبل پنشمند ورکړم زیبا نه پنشمنت بدل بدن اخلم دا پنشمنت یو یو پنشمنت بدل بدن اخلم دا ټیک ټاک د سر د پاز سر سره د سپرار زور دی لګو د سپرار زور دی لګو علی د سپرار زور دی لګو علی د سپرار زور دی لګو زه د نه ګمو ګټم پاتې بدل بس دا کومونه چې ما سره ټول علی علی اوس نه ټیم ما سره تام ناسي مونږ غریب علی اوس نه ټیم خپکی کې بیا ما نه ما ګمو ګټلو ما ته پایا عزت کی پرتوک شلې او دی نشلو قسم بالله چې لاور ته بدرزم لاور ته بدرزم پرتوک بدنل ته باسم دې زل الله خزر قسم پرشته کوم دې زل زل ټول مسافر د زخم په ټیک ټاک کې بدا پات چم نه کړی سی وای زمانہ زبې کوم ګاډي کې بدرزم ټول خرچ ته کوم پرتوک بدنل ته ملګرو ګیم پوین دی یار ګیم پوین دی ملګرو ګیم پوین دی یار ګیم پوین دی ملګرو ګیم پوین دی اے پنجرا کته زمون کر را لے کا ہاں بی برے بری دلتا پاتی نہ کو نہیں سرچی بکے پمانے پر تک سٹولے پر تک بدن اوباسم پمانے پر تک سٹولے پر تک بدن اوباسم پمانے پر تک سٹولے پر تک بدن اوباسم او کو اٹ لری برمنڈ میں کو کٹ گئے او کا دشتا او کا دشتا دی او کٹ گئے گیم کٹ رہا تھا ما کنځا پر غوستری کنځا برا باندې نه کې ما کنزا پر غوست ما تو وکړی دا کنزل ما تو وکړی دا کنزا ورا باندې کې به غیر ترنده لا خو ملګر ټول ډبل ټیپ کو یار ان شاء الله تعالی مال به گفټر راځي ما گفټر ته لایو شیر کړی یو گفټر